د جمعې یخه شپه وه، څه عجیبه قیصه وه. سپوږمۍ روښانه وه خو بیا هم تیاره خوره وه. په هره لور خاموشي، هر خوا سکون سکون و. خو بس یو زه ورپکې څه بېقراره وم. په وجود اور مې بل و، په لویه لار ولاړ وم. سترګې نیولې مې وې، په انتظار ولاړ وم چې یو برېښنا راغله. تیارې یې وڅیرلې، داسې رڼا راغله. سپوږمۍ یې هم ګونګۍ کړه، د یار د مخ رڼا وه، د یار د مخ برېښنا وه. خواله چې راغله زما سترګو کې راته ورکوزې کړلې. یو څو شېبې خو مونږه یو بل نه ورک شو پکې. بیا یې لاسونه دواړه زما په اوږو کې ښودل. ما ورته هم وکتل، دی راته هم وکتل، خو دومره اوښکې وې چې خبرې چرته کېدې. مالی چې غاړه راکړه، یو بل مو کلک نیولي، څه د سپوږمۍ رڼا وه. اوښکې او سلګۍ د دواړو د خاموشۍ جړا وه. دومره هغې وجړل، زما یې وچ کمیس په اوښکو لونو خشک. د اوښکو دې بهیر کې زه هم څه پاتې نه وم. ما ورته زلفو کې ښه غټې غټې اوښکې څه مې ور وبڼلې. یا یې ما ته مخ راواړه او پوښتنه پیغله وه، نو سلګۍ یې دپه کړلې، اوښکې یې وچې کړلې. ما ته یې غلې وویل، زه چې راغلی یم بس غریب نیولی یم. د ژوند نه ستړی یم، زما مجبوره یاره، زما د زړه قراره، سبا به ځمه درنه. د محبت په نامه مونږ بروسه کړې وه، مونږ اراده کړې وه، دواړه به نه بایلېږو. دا مو واده کړې وه، دغه خوبونه زمونږ، ټول قسمونه زمونږ، واړه لوظونه زمونږ دروغ دروغ وختل. د دغه خپل کلي نه اوس مېلمنه به شمه، سبا واده به شمه، سبا به ځمه درنه. بیا په سلګو سلګو د خپلو ګوتو نه یې ټولې ګوتمې لرې کړې. زما د لاس نښې ټولې فبیر ته راکړې. زما یې هم د لاسه په خپلو ګوتو کړی هغه رومال واغستو. ښه په سلګو شو دواړه، په رالوېدو شو دواړه. په ژړا ستړي شو، خو سلګۍ مو چا اورېدي، فریاد مو چا ته کوو، زړونو ازار کوو، بس سوال مو الله ته کوو. لاس یې په لاس کې راکو، ما ته یې بیا وویل، ما خو ایمان ګڼلي، ما خو جانان ګڼلي، قسمت وفا ونه کړه، ګنې ما ځان ګڼلي. خو یو خبره به اوس زما مجبوري اوري چې ما به هېره کړې، اوس تا به هم هېر کړم نور. یوه واده به وکړي، درله قسم درکوم چې ژوند به ښه تېروي. غمونه ټول به هېر کړي، کور کې به شپه تېروي. نشې به هم نه کوي، زغم به په زړه تېروي. ما هم جواب ورکو، شونډې مې نه خوځېږي. د یو ژوندي لاش نه به اواز سره وځي. بس سر مې وخوځو، د ښه جواب مې ورکو. بیا څه نازړه غونته کې ما نه روانه شوله، دنیا مې ورانه شوله. راته د دغه وخت نه زندګي ګرانه شوله. اوس مې ژوندون تېرول ټوله دوکه دوکه ده. تا د وحشت زندان کې په قیدخانو کې بند کړم، تا قسمونه راکړل، تا په وعدو کې بند کړم. اوس نه نشې کومه، نه تماشې کوم، کلی مې پرې نه ښودو، خپل کور کې شپې کوم. تا چې قسم راکړو په واده کلک ولاړ یم، ځکه خو خلکو مخکې ځان برابر ساتمه. خیر که په زړه سوری یم، زړه کې پرهر ساتمه. خو دومره ده ګرانې چې په ډکه خوله او د زړه د کومې چرته خندلی نه شم. زما د سترګو پناه زما له خوا نه لرې، زما دنیا نه لرې، ستا هېڅ خبره نه راځي. ګودر کې اوس هم شور وي، کوڅې هم هغسې دي. ګودر کې اوس هم شور وي، کوڅې هم هغسې دي. ګلونه اوس هم شته دي، ټول خلک ښه خوشحال دي. کلی هم هغه کلی، خو ما ته وران ښکارېږي. دلته سپرلیکه راشي، ما ته خزان ښکارېږي. نو لنډه دا چې ګرانې، زما ژوند نه تېرېږي. ما دې خدای واخلي درنه، چې دا قصه ختمه شي، چې دا قصه ختمه شي.